السلام علیکم دوستانو، په نن ویډیو کې زه تاسو درښیم تاسو څنګه پر خپل انسټاګرام باندې نور یوزرز بلاک کولی شئ. کوم تاسو نه یو خوښ هغه څوک تاسو بلاک کولی شئ. نو د دې لپاره به تاسو خپل انسټاګرام اپلیکیشن اوپن کړئ. اوپن کول نه پس دوستانو تاسو ویسه خپل فالوورز کوم سرچ کولای شئ او که څوک تاسو سره فالو نه وي ته غواړئ بلاک کړئ. د دې لپاره تاسو دلته سرچ کولای شئ. سرچ آیکن به کلیک کړئ او دلته به هغه یوزر سرچ کړئ. صحیح سو. اوس مثال زه دا یوزر بلاک کوم. صحیح دی. نو د پروفایل ته به زه وزټ کوم. پروفایل وزټ کول نه پس دوستانو تاسو کوم 3 ډاټ آیکن دی پاسه هغه به کلیک کړئ. کلیک کول نه پس دوستانو اول اپشن ریپورت دی، دویم اپشن بلاک دی. نو زه غواړم چې بلاک کوم. نو بلاک به کلیک کړئ او د نه پس دوستانو دوه اپشنان دي. نو دویم اپشن ته موږ راسو دا به سلیکټ کړئ. سلیکټ کول نه پس دوستانو بلاک باندې به کلیک کوو. نو به د یوزر بلاک سیز مال اکاونټ سه دلته اوس ولیکو یو کین انلاک دیم. اوس که چیرې غواړئ چې ته بیرته ان بلاک کړې نو ته څه کولی شئ، پر دا بټنز کوم بلو بټن دی پر دې به کلیک کړئ. نو دوستانو اوس که چیرې تاسې دا لیست ګورئ چې مطلب تاسو څومره اکاونټ بلاک کړي دي او مطلب په بلاک لیست کې کم کم کسان دي. د دې لپاره به تاسو وکړئ خپل دا کوم پروفایل آیکنز دي پر دې به کلیک کړئ. پر دې باندې کلیک کول نه پس تاسو سیټینګ ته راشئ. کوم څه درې لاینې ورکړي دي دا کونج کې دا به کلیک کړئ او د نه پس په سیټینګ باندې کلیک کړئ. سیټینګ باندې کلیک کول نه پس دوستانو تاسو به راشئ پرایویسي ته او په دې کې به تاسو دوستانو اول سیکشن لکه اکاونټ پرایویسي، بیا انټریکشنز دي. په انټریکشنز کې به تاسو دا سیکشنز به کراس کړئ. تاسو په کنیکشنز ته راشئ. کنیکشنز کې تاسو ورکړي دي سی بلاکډ اکاونټس. دا به تاسو لیست شو کې تاسو کوم اکاونټس بلاک کړي دي. نو فلحال ما یو بلاک کړی دی. دا اصل دا ځم ان بلاک کولای شم او د پروفایل وزټ کوم لازم ان بلاک کولای شم. دوستانو دا ویډیو ولا سی یوزر تاسو څنګه بلاک کوئ، څنګه ان بلاک کوئ او بلاک لیست څنګه کتلای شئ. که چیرې تاسو ویډیو خوښ شي ویډیو لایک او خپل ملګرو سره در سره شیر کړئ. د الله پامان ملاوي شو په بل ویډیو کې.